د نبی اختر مناوی د پیدائش لیکن دا غی سره سره د نبی الټه گستاخی کوي قسم بالله چې د نبی گستاخی کړی دا او مخ ته چې نه کړیږي دا د نبی گستاخی نه ده عید میلاد النبی مناوی عید میلاد النبی د نبی صلی الله علیه وسلم د پیدائش ورځ مناوی تر ابوبکر نه ډیر زیات د نبی سمینه ساتي تر عمر او د عثمان او د علی رضی الله عنهم دا غی نه ډیر مینه رسته د نبی سره هغی د اختر دا داسې مناو کړی هغی چرته د نبی عید میلاد النبی مناو کړی دی او دا مناو کړی تا څنګه دی مونږ ویو چې یا الله خیر کی چرته قهر راباندې نازل نه کی د نبی اختر مناوی د پیدایش لیکن د هغې سره سره د نبی الټه گستاخی کوي قسم بالله چې د نبی گستاخی کړې ده ما ته بعضې ملګرو ویل ویل داسې کار دی ما ته ملګرو ویل راځئ چې بیا را باندې الزام ولګوئ چې تا پخپله کتلي دي ملګرو راته ویل چې یو طرف ته هلته شاته لیکلي په سټیج باندې عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم غاٹ غاٹ لیکلے او مخی تیچی نہیں کرنی گی دادا نبی گستاخی نہ دا ٹول ملک تا اللہ پا قہر بانے آختا ہوں دیر ٹول ملک تا اللہ دا نبی گستاخی کرنی دا بلت تانا ورکوشی دا نبی گستاخی تا پخبر گستاخی کوئی او بیا ہوئی آرے جی مینگائی را تا مینگائی نا تا تر وور لائی کچھ بتاوانی اور راو راو لیشی د نبی دا پیدایش د یې خوشحالي مناول دا معنا ده چې ته ګډاګانې کوه او بیا بربنډې ښځې ته راوباسه عام چوکونو ته هغه ګډه وسه کې عید میلاد النبی زه مناومه شرم تاسو نه پکار دی وی شرمېږي خو دا خلک نه په دې کې خو څه حیا نشته دی شرم په دې خلکو کې نشته دی چې د نبی گستاخی پخپله باندې کوي بیا نورو خلکو نه تانې ورکوي وایي دا د نبی گستاخ دی او دا د نبی گستاخ دی اصل گستاخ خو ته وی د نبی نوم لکېدلی هلته را ته مخې ته بربنډې ښځې کړی او دا نو مسلمان ملک اسلام په نوم باندې ازاد شوی دی مسلمانان ذاته وایي دا خلک الټه د نبی گستاخی کوي که د نبی گستاخی دا نه یي نو بل څه شی دی د نبی گستاخی سپینګیرې هم لګیایي کړېږي هلکان هم لګیایي کړېږي او جینکۍ هم لګیایي کړېږي او څه شی دی عید میلاد النبی دی دیو ګډاګانو ته عید میلاد النبی وایي ګډاګانو ته دیو خباستونه فسق او فجور ته دیو عید میلاد النبی وایي هسې په ایمان یو دې خلکو نه مونږ تپوس کوو چې که د الله نبی ژوندی وی د الله نبی بالفرض دا حالات د هغه په مخکې تاسو کولی شو سوال نه پیدا کړه چې چا کړي وی سوال نه پیدا کېده لیکن دا خلک دومره زړور شو په ګناه کې چې ګناه ته مو ثواب وایي افسوس په دې خبره دی یو سړی ګناه ته ګناوی دا دونه زیاته غټه خبره نه ده خو غټ جرم دا دی چې ګناه ته ثواب الټوئ کئ ګناه ورته وایي ثواب ګړیږي او دې ته ثواب وایي ډانسونه کوي او دوپړې او باچې غږوي او دې ته ثواب وایي دا هم څه خلک دی دا هم د نبی تابعدار ځان ته وایي